چه مونگا چه انعمت علیهم وی چه خدای دا اغا خلق لار را توخیر چه ابتا پی انعام کرے نو آغی که سری لسپ ابراهیم علیہ السلام ہو کرنے چا چه دا محبوب دا رازی کولو دا پارا دا زوی پا قربانه ام صرفا نکولا دا زوی پا لالولو ام صرفاو نکرا انعمت علیهم دا خلق مونگا نیو بار تقدیر اللہ دی توفیق را کی چه اغا درد چکم داغا دا ذات متعلق دا دی خلقو پڑکی و چا خدا زمونگ رکی پیدا کی بل تیرا جمعہ ماتا ستا دا اختر متعلق عرض کرے اختر فیصلہ ہو شوا پا یکم تاریخ با اختر دنہ پورس پا سعودی عرب کی پرون ما مکی معظمی سرا خبر اوکے التا دی اتوار پورز عرفہ دا او دی پیر پورز اختر دا او دلتا دی پیر پورز عرفہ دا او دی نه پورز اختر دا او دی روٹی خلاص و اعلان دا چار شنبے دا ورز کرد خیال براغی جی بہرحال دا مزید تپوسن و ضرورت نشتا پر ان متفقت اور ٹول علماء فیصلہ اکڑا چپ یکم تاریخ دنہ پورز با اختر با پاتشوا قربانی سرمن وغیرہ دیکھیے ضروری خبر ہوا ہوگا دا قربان سرمن چدا غد غریب حق قصاب لبے کو اجرت کے نہ ورکے کرے قصاب لب اجرت کے دا قربان سرمن ورکن و قربانی بھی دن کی سرمن با غریب لور کے کد جماعتن و امامان غریبان وی او داغی ٹول کال بل ذریعہ معاش نی دے سرمن و سرسائیں و تناستی نو بیا بے امام لور کے کہ امام مالدار و بڑو سربو نو بیا بے نہ ورکے بیا بے خوار غریب مور مڑے پلار مڑے ورتا گو اس دے جمعے مز ترا روانم یو خزو ڈالا پا مخرا پنا پا خدا ہے تن لکت پدا سے ملک تن لکت پدا سے ملک شی جدا منگ پکی اسی دا ہم دا آغا دلگان و خزی دی چاہ مونگا جنازے کی او دا دے پلشت و نکابم مونگا تڑ لی اما تا مرگر را روان و را تیوے دس روانی دی لکا کور کی چی روانی نو خبر دا دا چی القا ملقا تاسو تا پیجا نئی اگا دا دغرونا یہی چی من رب و کہتے پا قبر کی تا پوسکو یا رب رب سکے یا قبر اٹھائی بنی ہو گئے ماں تاسو خیال را بے نو عرض میں داو چی پا دی ملکی یو قانون دام دے چی کم سڑے دا ملک خلافی نو آغا تا غدار ہوئے لیش پا آغا باندے دا غدارا الزام ہو لگی او بیا پی باقیدہ پا عدالت کی کیس چلی ملک کا عبارت دا دے زمکی نہیں دا پاکستان نو دا خوزا منگ ملک دے منگ پکی پیدایو منگ پکی لویشیویو منگ با پکی خخیو او کم ملک عبارت دا دے حکومت نہیں او دا دا نرخزیانو نہیں چی دا دے وقتی اقتدار پلاس کے دے نو زخو یو کور زل غداری مو دا لانتیانو منلو تا پیس قیمت تیار دے سو پوری چی دا ملک دا زمکی تعلق دے نا خو زمونگ ملک دے زمونگ وطن دے دارا غلیا خلق دی کسا ڈپ پا مونگا حکومت کئی لگیا جی زیاو لگ دا کم زیاو کم زیاو نرا غلیا پتائی لس کال حکومت ہو کرو دا ستا دا صوبے گورنل دا کم زیاو دے پتائی لس کال گورنلی ہو کرو
نو ملک کا عبارت دزمکی نہیں نو خمونگ ہو زمونگ وطن دے او کمل کے عبارت دا موجودہ قوم نہیں او دے خلق نہیں دے خزو دا نرو نہیں او دے موجودہ قوم نہیں زخو یو کروڑ زل غدار قسم پا خدای دے کہ دے قوم میں نکا تڑل پخ چی مردار شی واللہ کہ جنازہ کو الزمار منی تپوشی دا ټول د سپی پا مرگ مرداری دا چا خزی او لونہ چی بربندی گرزی بی موارا گڑی وی او آغا مردار شی داغا جنازه چی دا سڑی زوی زان تاوی ابی دارا نو تا بڑا می نمی انعمت علیهم تاسوی یا منگی انعمت علیهم دا سڑیو چی جنتونا نوارم غوری غلمانان نغوار پا خدای مهینیم خدای غوار کراتزان خی مسلمانیگم کری نکلی امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرمائی چه ما تا پزڑکی حلقاو شو چه او آیا ورطا چه تا مسلمان شنو تا تا با خدای زان خی ورطا اوی چه وی جی پا تش وینام کارنکی گی لکلی راگا امام فخر الدین رازی تا وی لکلی راگا یا اللہ بیا سوکم وی بیا را تا پزڑے کے القاو شوا چه لکلی ورگا امام فخر الدین رازی لکلی ورگر چه تا مسلمان شنو تا تا با خدا ازان خی با دا ورگر وغوی چه لا الہ الا اللہ محمد الرسول ما خام آغا سڑے مرشو دورت دا کارو شو ما خام مرشو چی مرشو امام فخر الدین رازی ٹول اشپا پا جڑا تیر اکڑا چی یا اللہ تا ما تا پزڑی کی القاو اکڑا ما پلی کلی ور اکڑا آشیخ واقعی نشو پا دنیا کی دا بسکی امام فخر الدین رازی قسم خوری چی آخر اشپا کی مستر گی پٹی شو نو دا سڑے میں خوب کی اولی دا چی پا یو تخت ناس دے و یو عظیم باغ دے ما چی اولی دا نو ما ہوئی چو فوی دا خو آغا سڑے دے چا ما ور تر وعدہ کری و وی را تاوی چی حضرت خپکی گا ما راشا وی ما ور تاوی چی وعدہ خلاف شم در سرا وی اگر تاوی چی وعدہ خلاف نہیں دا کمشی وعدہ دی چرا سرا کری و پو مغشی خدای خوشحال کر ما تا خدای زانو خود تاسو خیال با انعمت علیہم دا خلق چا اللہ سرا رابطہ و تعلق دا سی بھی چه جنتون پی قربانه نن پا اللہ بانده مونگ یو خزا نشو قربانه ده کما خزا چستا نمانی یو ده گڑی غنده بار گردی یو دعا دره لا ایتا او بکی دا سی سو نن یو خزا سی چوک پا خدای او ده خدای پا قانون نشی قربانه ده اغا دلبم پا جنازو خلاصی گیو نا لازگه که سورب مڑی مو ورپس دری دری سپاری مو آگی ختم لم رو گواری او سیب دری سپاری یو ذری زمدہ سی ختم کی پیرشی ام دیر غٹ مڑی شوی مالا ما اغا سڑی دری سپاری را ما دری سپاری چرتا ویلے شوی خوی او رکو میں پکیو ویلے او کیمی چه سپاره طالبان اخلاصی که ما تیجید استاس رنگا چن مال پورا شوی ویل نجی کسا کمی چه نور چه مال پورا شوی کنو بس غلی شو دی یاری چه ختمو شو روٹای موٹای و خوڑای شو چه باروه تو مال خدای دی کور روان کچه وران
دا سړی و څنګه چې ته ورپسې درې سپارې بخې چې کمې څوک ونه وي په پنځه روپۍ او په درې روپۍ باندې درې سپارې په ما وې او مړی پسې را باندې بخې زه ستا د مور ډولۍ لاندې راغلی یم چې زه درې سپارې ستا مړی پسې بخم او زما مړو څخرې ته لاس وړی دی چې په هغې پسې نه بخم دا ټول د نفس یو دوکه ده چې مونږ پکې پراته ایمانی ده د نفس دوکه تاسو ټول په دې دوکه کې پراته یئ چې دا طالبان راشي او جوړ ختم وکړي برر شو چې د جنت توتی شو جنت توتی نه د جهنم توتیان دي جهنم قرآن وګورئ تاسو الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون احسب الناس ان يتركوا خلق دا گمان کی چی دوی با خدای پریدی صرف پا دی چکی چی دا مسلمان ما ما ایمان روڑے دی پا دی چکی بتا خدای پریدی دا امام فخر الدین رازی دی دا اختر رزوا اختر خلق رالا چی حضرت بادشاہ میدگا تلارو دا مانزا ٹیم دی دا ورتیل زنزم زنزم ولی نزم زد دی قوم لادو موز ور قوم دی وی بادشاہ تلے دی وی دا بادشاہ پلار چی تلے ام نظم زمون پا دی صوبہ زرد کی یا پا لاہور کی یا کراچے کی چی پا کم اور سرکاری اعلان دا اختر نہیں شوے نو پا سرکاری جماعتنو کے سرکاری خطیبان دا اختر منظم نورتے ولی گورنر صاحب وزیر اعلیٰ صاحب آبا ماندل ارازی نالا بزمخ کی منظر کو دستاسو ملک دے دستاسو وطن دے بیگا چامیاش لی دلی اسمان تا مکتلیم نی کنا و ظالمانو چر تا خلقا قلم مکنی هم زمونگ دی سپیگ موتا بگوری بیا چی مونگ یو فیصله او که بیارا پوری لقیم تڑی نن بیگالا دا ټول جماعت واوری بیگالا کوششو کئی پرون سارخ کارا شوی ندا میاشت که بیگا چالی دلی یا نن بیگالا ما تا با فورا اطلاع کوئی که دی بیدی جماعت که نظر منز ندر کو لرکی گئی ٹھیک شو نن بیگالا تاسو دا دی کلو خلق با ٹول دا میرا بانی کوئی چی گو رئی بے و ما تا با اطلاع کوئی بے امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ ویزمونز نور کو ولی ویزب علا دا اختر منز کولو تا زما چی زب کم اٹانگا کی زم بادشاہ راوالی دا غا ٹانگی نا اس پا لری کئی او اغا بانسونا با بادشاہ نیولی او زب ٹانگا کی ناس دی نو اغا ٹانگا کی با ما ادگا تا بوزی منز ورکوم کنی نورکوم اوز غلام ساک راوالی بجدیگر مولا با پتانگا کی ناس دی و غلام ساک با بانسونا نیولی او با کی سوک دا ایمان مونگ ملیان بده سی بادشاہ خو پریدا خدای پراسته کده کلی خان او ملک یا دا دا چواریان و جمداران چی دی کدہ و تم ہوئے چرا شٹانگا کی زکینہ موتی راکا گا یو معمولی سری تم خدا راستی کا ملا ہوئی چرا شدد ٹانگا کی کینم داس پی پزی اتدا ٹانگا راکا گا دیکھو ساڑا بوتا امام فخر الدین رازی ہو کر
انعمت عليهم وكن. تب دار يا خدا ما تد بي ديگر ملا دار و خد بي ديگر ملا كي دا ايمان نشتا چه دا كلي خان تا وي تراشا دا تانگو نشتا زبا كسواري گم او تب دا بان سنة راكا گي دا ايمان والا پیدا کول پکار دي. بادشاہ تا خبر لارو چه ما فخردین راضي خوب جمعی اختر مانزه تا نرائز وي چه ولی وي دسه وي بادشام بادشاو کر الله اكبر اغوى الحمد لله دا دين الوية ورز ببلا چرتي چه دا دين يولوي مفسر اولوي امام بپتانگا کی ناس تي او زبا غتانگا را کاغم کم اورز میں چه دا خدای نا غختا نن خدای را کر بادشام بادشاو کر پا یو من دا راغا و تانگا راوستا اس پیتے لرکراو امام فخر الدین راضی پا کی کینو لو او بانسونا دونی و ادگات اے بوت لو منزد اختر ورک لو واپس راغے پسبالا بادشاہ ور پس راغے جماعت تا چه حضرت بیگا تا کم حکم کرے واغا ماو من لو تانگا ما راغ کا او دیکی دی راز سو وی راز وی رازا دلاس ایونی و یو جماعت تورا ہے چه گوری کواردی کزاردی سپاری پلاس کی بل جماعت تورا ہو بل جماعت تورا ہو بل جماعت چه گوری جماعتو نا ڈک دی سپنگیرم سپاری پلاس کی نیولی امام فخر الدین راضی تی تپوسو کو چه دا چل سدے دی جماعتو نو کی خوچا سپاری نویلی ویل جی ممت دا دین قدر پتا نوا چه دین دمرا لوی شیر دے چه ده دین علم پا تانگا کی ناس دی او بادشاہ تانگا را کاری نو ده دین منگم زدکاو چه سباز منگم دسی قدر تیداش امام فخر الدین راضی ورتوی چه بادشاہ ماستا بیزتی غرز نوا الناس علا دین ملوکهم چه بادشاہان دیندار شی اٹومیٹیکلی قوم چه ده غطول دیندار شی ننستا پاکستان تو اون پاکستان بیدین اولی دے زکا چه حکمرانان پی طول بیدین رازی پر ان ما تا یو خط دے انٹر کانٹیننٹل اوٹل در آگلے دے یو خط انٹر کانٹیننٹل اوٹل دے سرمایہ دار و دمخانی تا ہوئی دے خبرہ کوئی گئی داسو کسا ڈب کو انٹر کانٹیننٹل اوٹل دے انٹر دا سرمایہ دار او دمخانہ چی دا آگے تا انٹر کانٹیننٹل اوٹل ہوئی شراب پکی جنکائی پکی گڑے دا پکی زنا پکی دا سور وخا پکی دا پینزو والا سیزونا پا انٹر کانٹیننٹل اوٹل کی پیش کی ننستا دا ملک دا حکمرانان و دا لور او دا زوی واده چیوی نو دا غیر او ٹائپ انٹر کانٹیننٹل اوٹل کی ورک رہی ستا یو کس اڈب وزیرو پا دی صوبہ سارت کی کس اڈب اس لرے شوی دے خدای غرق دا غد لور واده او دا یویش پی در اوٹائی اولک روپای خرق دا یویش پی در اوٹائی یو پیالا چای چی پا انٹر کان کس کے نو یو سل او یا روپای داغی قیمت داغی وجہ دارا چا پیالای چینی ور سر بلبلی ملبلی دیری اگا تماشی پکی روجہ خوراک پکی وغیرہ وغیرہ نا دین ترکان والا ما تاو لکلی دی چا دی که دادا سیزونا دی مال زسو کم زسو کم زخو با دا کار علا کولے شب علا چه کمپلیٹ واگی دا ملک زما پلاس کے راش کمپلیٹ واگی او پہار سرک باندے دا پشکال دا چندخانو گندے زورنکڑی سڑی مردار پراتے
زخو با علا دا کار کولش نو پتش وینا زما انٹر کانٹیننٹل ہوٹل سوک بندی پتش وینا زد بالا مانے آرامیان نشم سمولے نو دا غدا قبر دا کر پتش وینا چکی گی وینا خو پیندو سلو اخکالو شو زماری شید شو دا خواده دقا خبره وی پساب البس بینا نکه عبدالرحمن پساب البس بینا نکه عبدالرحمن آشرای چی دوارای اصل تور دی تور شرای په منونو صابونونو ووینځه سپینه بیکي د کوم قوم چې فطرت پلیت او مرداري ا په صابونونو نه سپینېږي په نصیحتونو نه کېږي من یهده الله فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له الله چې څوک گمراه کړي هغه د مولیانو په ویناګانو دا گمراه شوه قوم دیتا دا خدای هدایت پکار ده یا جابع نظام پکار ده چی یا سو پک زورن کم تا گورا چی دا نور دا سڑی زامن کی نی کنکی که یاو حضرانا بار رووتا دا گیر با دا سپی پا متیازو کنو یاو حضر خدام خبیس حکومت تی ما تا غج نکی یاو اعلان کوم یاو اعلان دا خبیثان دی غږ نه کوي کرمان خزر اوته په دې چې اقتدار مې نه دی لاس کې یو اعلان کوما او دا حکومت دی غږ نه کوي دا خو ته اوس چېرته چې په سړک روانې هسې یوې ښځې سره چېرته داسې ټیله ووه هغه ښځه به تاڼې ته لاړ شي پولیس به راشي قانون دې لاس کې واغست هلکه څه چلې کړی دی سړي پنډت نهروی واچلې نه نه جي شریفانې ښځې د ده د لاسه په لارې نه شي تېرې دلته یو لیونی دی چې چېرته ښځه وګوري ورغاړې وځي چېرته ښځه وګوري ورغاړې وځي نو پولیس به دې راونیسي قانون دې لاس کې واغست شریفې ښځې د نه په لارې نه شي تېرېدی ته په غبرګو ړوند شې په دې تڼه کې په ټپو کېږي بیا یې مجسټریټ ته چې پیش کی جی شریفې ښځې ته په لاره نه شي ترې مجسټریټ دې خدای په غبرګو ړوند کی او په ټپو دې کېږي شریفې ښځې په لارو کې ګرځي په کوڅو کې ګرځي په نشترحال ته ځي آیات آباد ته ځي آرمی سٹیڈیم تزی کوچی بازار تزی شریف خزی دیتا ہوئی ستاد ملک اغا حکمران طبقہ چی کم تیر شو موجود دی پغبر گوڑان دشا چی دلاد می کال قانون ترو سپوری پدے ملک باقی سا دی شریف خزو لہو قرآن ویلی دی وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهليه الاولى خذا ببار نوز پکور کې بم په زور زور نه ګرځي چې د پړو आवाज پر دې سره واده شریف خذ دې ته نن خو شریفان هغه خلق دی چې د چا خذ شاملات لونه شاملات زامن شاملات دی آ شریفان دی مون خور زیلی تاکور کی نیچ پیچ کم سڑے چه خان نی اگا نیچ پیچی تا سو طول رزیلی نیچ پیچ تا سو دلاس دوی خانان دی تا سو دلاس تا مال قوت لاس کرا کا چه زده تا دا خانی پا دی دوبر کے ورمندم کنا ما سر یو قانون دی تو خزم من اغنیائهم و ترد الى فقرائهم تا
تا سره کروڑونه روپۍ دي او زه د لوږې مړ کېږم والله که دې پرېږدم ستا زرګونه جیرمه ځمکه ده او زما لس مرلی نشته چې پکې کور جوړ کړم والله که دې پرېږدم دوی نه به والم او په غریبو به یې تقسیم کړم خو دا غټان تاسو غټان کړي بیا هم پرتوګونو لکه خیری رنګونه ورکړي الیکشن را روان دی زه به تاسو ګورم چې څنګه ورته ګډېږي وی رک شیخ دیم ورک کچه ورک کئی دی قوم تا مادر توی نی جنازی کی گی نی نکاونه کی گی نی خدای بخی دا پا قبر که دا سپوغ ان دی غاک کی غاک کی فسم پا خدای دی چا دا سپوغ اپایم خلکو آوری دلی دلتا پا یو قبر جماعت جوړ دی آگی که ملا نٹینگی ایو ملا پا که زمان مرگره او ما ورته چالکه تا خو خزه که امام بی ولی کرا جی مولانا سے طول شپه د دې قبر نه د سپي غپا راوځي خوب ته مې نه کوي ځان مې ډېر ټینګ کو په قرآن مې مو ویلو خو ټوله شپه په دې قبر کې غاپي دوی د سپو غوندې په قبر کې غاپي هغه خلق ما لیدلي دي چې چا دوی په قبرونو کې لیدلي دي هغه هدیرې درته اوس خیم چې کومې هدیرې ما ته ښودلي دي چې په دې هدیره کې داسې مړې نشته چې ته وګورې اوړه دې خوشحال شي هم زمونږ دیری مال څنګه دي ویل ټول په قبرونو کې ناست دي او غوښې ترې غوڅېږي لګیا دي ستاسو به په قبرونو کې دا حال د خاریانو کار مه کوئ چې جمعرات د دننه نه چار ملواڼې آو د خاریانو کې چې مړې وشي خار کې دننه او ملا یو سلور ملواڼې راغلی دي مونږ کور باندې ختم دي سلور ملواڼې تو چې ما ته ملوانې وای ستا دغه مړي په سلور ملوانې راغلې دي ملوانې ورشي ختم ورته په دې خط به خلک کېږي دلته په ایمان کې